السلام علیکم قدرمنو کتونکو، زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری صدام حسین شباب، او تاسو ګورئ صدام حسین شباب افیشل یوټیوب چینل. یو ځل بیا زه ستاسو مخې ته یم او غواړم چې بیا یو ځل تاسو ته خپل یو کلام وړاندې کړم، تاسو ترې خوندونه واخلئ. څومره چې پښتانه وروڼه دي د دنیا په هر ګوټ کې دي، هغو ته زه خواست کوم چې زمونږ صدام حسین شباب افیشل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د کلامونو نه خوندونه واخلئ. کلام دی، خو د کلام نه مخکې زه غواړم تاسو ته یو دوه ټپیزې وړاندې کړم. او یوه ټپیزه ده، وایي په شاړو دشتو په هوا یم، په شاړو دشتو په هوا یم، او یو د امید څلي ته پایم. کومه خبره به دې ستا یم، وایي د بچنګو په خندا پایم. جانانه تا خو زه په مړو شمېرلی ومه. او یو بله ټپیزه ده، وایي په ما چې پړ دی هغه مړ دی، په ما چې پړ دی هغه مړ دی، او ځکه رقیب راغلی چړ دی. وطن په ما ځکه خړپړ دی، وایي نن مې وړوکی جانان مړ دی، د زړه په کور کې ورله قبر جوړومه. او یو کلام دی، وایي د یار قاتل نظر زما په زړه کې کور کړی دی، د یار قاتل نظر زما په زړه کې کور کړی دی، او ځکه مې لاس په سینه ایښی درد یې زور کړی دی. د یار قاتل نظر زما په زړه کې کور کړی دی، او ځکه مې لاس په سینه ایښی درد یې زور کړی دی. او تا د دوبۍ په رنګینو کې هیره کړې یمه. مخکې شعر دی، وایي تا د دوبۍ په رنګینو کې هیره کړې یمه، ما ته ملګرو په تنور باندې پیغور کړی دی. او مخکې شعر دی، وایي هغه چې پیغلو به په لپو اوبه کوو خدایه، هغه چې پیغلو به په لپو اوبه کوو خدایه، د ګودر څنګ کې ولاړ هغه چینار اور کړی دی. او مخکې شعر دی، وایي دا چې پرې نن د دې شین سترګو قافلې را درومي، دا چې پرې نن د دې شین سترګو قافلې را درومي، سر یې خوړلی چا سفر چې په دې لور کړی دی. او مقطع ده، وایي شبابه اوس بغیر د شر بله لار پاتې نه ده، شبابه اوس بغیر د شر بله لار پاتې نه ده، لیلا په تا آواز د بام په سر سرتور کړی دی. او یو بل کلام دی، وایي زه خپل ریښې ریښې شلېدلی ګریوان ستایمه، زه خپل ریښې ریښې شلېدلی ګریوان ستایمه، او هر څه کومه ستا دپاره خو دوران ستایمه. او په ما یې سترګې بدې لګي کم مقام دی ربه، په ما یې سترګې بدې لګي کم مقام دی ربه، او زه یې لفظونو کې د کلي ماشومان ستایمه. او د مازدیګر شمال رنګینه لیونی دې کړمه، د مازدیګر شمال رنګینه لیونی دې کړمه، او ستا په راتلو سره د خپل کلي یاران ستایمه. او مخکې شعر دی، وایي د پښتونخوا سپېره قسمته بس ته ویښ شه که نه، د پښتونخوا سپېره قسمته بس ته ویښ شه که نه، او زه به تر کومې ستا پر هر بوستان ستایمه. د پښتونخوا سپېره قسمته بس ته ویښ شه که نه، او زه به تر کومې ستا پر هر بوستان ستایمه. او مخکې شعر دی، وایي خدایه بس دومره علم راکړې ګناهګار یمه خو، خدایه بس دومره علم راکړې ګناهګار یمه خو، چې په یو ساعت ستا کرشمې د ټول جهان ستایمه. او شبابه هر شي له زوال شته که لږ فکر وکړې، شبابه هر شي له زوال شته که لږ فکر وکړې، او ما ته یې د حسن وخت را یاد شي چې جانان ستایمه. ډېره مننه.